нас вертають. بالکل مختم خبره کړی و چې کچره حکومت د ظلم باندې کوم میژ فدایي حمله کوي میژ غوتکوش حمله کوي دا د میژ فدایي برګیج دی چې د کوم ګډا کول کړی چې کوم فدایي له واده د میژ ګډا کول کړی بالکل دا سره بدن پرې خپل چې کوم بامینه دی اتل لی دی د موشک چې بامینه ور سره دی که خالد هم طرف یو حکومت ورته وشه دا شي خاتم شي له حکومت له کوم داس اقدام وکم چې په واجب باندې څه خطر جوړ شو نه بالکل دا د دوه په دوه کې خپل چې کوم استشهادي عملیات دی خود کوش عملیات هغه وکم او دا ارشی خاتم شي غیر قانونی کاروایی پرشن قانونی کن یا دا پر د خامه خاتنه څو د نیوز جوابتاویش کار کوي دا ټول په پیګنده د تشکیلات نشته که حقیقت د نیوز د حکومت د حقیقت پښ کوم